بابک ډېر ساتیاری سړی بابک خو ټول بابک د مېلمه کاته بابک له ته پرېږده مېلمه کا بابک مست یار سره وکړله وفا او جفا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای بابک یې دواړه چې خو بد سره وړي شیدې به بد نه وړي شیدې به دا رقم نه تورې تورې شه وا ګردۍ وا ګول دې جوړې بابک تا نه دي لیدلې ما ته وایي دا توره دا رقم ګردۍ اوس مې ما نه دي کاسه د کاغذ یوسه یار ته زما په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ وا مېلمه که نن بابک نسته دا ښه بېغمه یم دا ښه خوشحاله یم هره ورځ چې ته یې رسېږم دماغ را خرابوي نن هغه نسته ولې نو بابک ولې دماغ در خرابوي نو سپین ږیری سړی دی خامخا به څه مه وایي نو بابک سپین ږیری سړی دی سپین ږیری رایې سړی ارام هلته کښېني بابک چې نو راسي نن خوښي وکړو نن دې واښه نه دي راوړي نن دې واده شپې چې نه دي رابولي نن دې اوبه نه دي راوړې نن بلا دی نسه نن بېغم کوه نو د کشرانو دغه کارونه وعلیکم السلام بابک خدای دې راوړ پاک دې راوړ مېلمه خیر په خیر یې سات تېر دي شپه ورځ شپه ته په خیر تېرېږي کورنه کراري د بچیان دې ښه دي شکر پښتون او کار او کتار هم سره برابر دي شکر تا څه کړي دي خو په هغو څه کړي دي بلا پخته یې تکبیرې شروع دي بابک میده ورسره اخته یې ونو نه شخته و د دې جمعې واوي دي دغه کارونه دي بلا کرار پخته بیا څه درته ویل ما غیبت ښه نه درته کوي یا بابک دلته سره همدغسې لږ غیبت چې دا ګناه لري ته وایې ما غیبت کوه چې زه به حق ته وبخښم ولې نه درته بخښي ته ولې دا چا بابک غیبت نه دی کړی ستا غیبت به ولې کوو دا دې ته مېلمه کا څه پوښتنه وکړه غیبت ولې کوو مېلمه کا دا دې ناسته مېلمه کا ګپه کوله مېلمه کا د شرم مذاق نه کوي مېلمه کا نو بیا ولې شرمېږي حقیقت به وایي مېلمه کا نور څه کیسې دي بس شی نسته بېغمه دي میده اخته یو په کارو باندې په دا ژبه کې اوس خاص کارونه نه یاره د روزاني او داسې کارونه خو نشته خو خپل په زمینداري باندې اخته یو هلکه تا یو کار ما پیدا کړې که تا بابک بالا نو کار زه ولې کوم ژمی نه دی ټول عمر په کار اخته یم الله دی څو ورځې روژې ته پاته دي بابک دی څو ورځې به وسایي وکړو ما کار زه دی په لاس درکړمه الله په دا باغ کې ورسره اخته یې دلته راکړي بیا کار په دې کوڅه کې دغه تېر شه په دې کوڅه کې دغه تېر شه دی بس ما سره کار نه وکړي د خو په کلي کې معلوم دی ګرده خلکو ته معلوم دی وایي سم روزانه نشي کولی که څنګه دي داسې بابک د باغ کار زه نشم کولی دی څو ورځې دا دونه عمر مې خواري وکړله دی څو ورځې روژې ته پاتې دا څو ورځې به وسایي وکړو بابک خو دا ښه لاس مې په کار اخته یم بابک دی څو ورځې بیکاري وکړو بالا نه کېږي ټول عمر په کار اخته ټوله کار بیکاره ګرځېدي اوس هم بیکاري بابک خو ټوله کار اخته وم بابک ټوله کار اخته وم اوس دا هم نه مني وایي دی ټوله کار بیکاره ګرځېدي هغې څو ورځې دې شماري لوبې او دا کیسو باندې به دی اخته یي کرکټ دی یا فوټبال دی یا ورزشکارۍ لپاره یې ورته کوي اخله اوس نه کیسه سوی دي دا اوس څه ورته وایه مېلمه که داسې جېږه مې شی مې چې راوړی دی که یې نه دی راوړی راوړي مې چې بابکه ډېر شیان م راوړي دي نو چې ستا څنګه خوښه ده ستا خو مروه دماغ خراب زما بیخي ورسره خوښه ده بابکه اوس زه سره مېلمه کا سره ځې که نه ځې یا نور سره ځم دی شعر ووایه شعر ووایه بیا هغه وروسته مېلمه کا نه دی هر ورځ زما دماغ راسره داسې نه دی هر مېلمه چې راسي هر مېلمه چې راسي زما سر سپی شاټي به ما کا بالا ته بابا خو نومه بس ګډ یې بالا ته شعر ووایه بابک پر بابک غبېدلی بابک پر غبېدلی یا بابک سره سمه ګزاره کوه بابک سره سمه ګزاره کوو خو بابک بس چې راوځي زه د ده سره دغسې ارام نه یم کښېنستلی مېلمه راشي زه مېلمه سره زه د ده لاس سم نه یم کړی چې راشي بس دی مېلمه ته ګډ دی دی داسې کوي دی هسې کوي دا ځای دی نو دغه دی د کشر غیبت به نه کوي د کشر سره به سم د کشر صفت کوی چې د آینده وخت دپاره بیا سمه دی بیا ورسره کوم خدای نه راسره کوي خدای زما په کار نه کوي کار نه کوي زه سیاسر کار نه لرم هغه کار یې بېرته پرېښی یو مشر احترام نه کوي هر ورځ د دې چانګونه یې په کلي کې ټول همسایګانو داسې فاسا دي اوس زه ملامت یم که دی ملامت دی یا بابکه دواړه ملامت یاست خدای دې کې خیر زه ولې ملامت یم بابک په ما ملامت دی مېلمه که تخمزي راسې کښېني و دواړه ملامت یاست اول چې بابک نه و راغلی تا د بابک په اړه شکایت کوي مګر اوس بیا بابک ستا په اړه شکایت کوي
نو د دې څه معلومه شوه چې باید دواړه سره ومنئ بیا د ستاسو ژوند چې دی دا به سم راشي. بابک دا رقم زه نه منم چې دی ګرداز ماته خوشي کوي. مېلمه اکا وره دا چې دی زه ښکنځلی سړی یم کار نشم کولی شپې شنه ته مړېبلی واټه واښه نشم کولی. مېلمه اکا نو زه خو ټول عمر کار نشم کولی ټول عمر به زه اخته یم. نو خو ته یم شوی بابک زه وسایي کوم بابکه پیسې دې تر کور سره راووتلې ته دې نو خو دا خو دا ښه دی چې دا هلک ستړي کوي نو خو ماټ باندې دی چې دا در څو پخیر در هغو ته یو مزدور ودرونو. اوه خو سمه ته هدایه معیش مې لږ لږ اصلاحتای سبا زه نه یم خدای نکرده دی باره دا کار څنګه کوي اوس هلې په خپل په کار باره سر خلاص قرار خوا دې ته یم کرار بابکه نو خو دا نه یم زه دا دونه عمر ورسره اخته مختان دی څو ورځې مسایي ته پرېږده بابکه بلا ته پرېږده مېلمه اکا ته بابک له ته پرېږده مېلمه اکا بابک خو مس مزګډۍ بلا ته یو شی به وسایي وکړي اوس یو 15 ورځې پاتې دي بلا دا 15 وسایي وکړو سم ارغنداو ته هلته به جوبکاري سره وکړي دغه سپارښت سره وکړي یو خاوره ورکو تاکانو ته خاوره ورکو اوس په دغه اخته یو دغه اکا بل اما پزا بویتسی شعر وایاست شعر داسې بلا بل کار چې ورته یا دا وکړه شعر وایه شعر وایه د خدای پاک بخیر شعر زما د طرف کېږي بابک ډېر ساتیاری سړی بابک دومره ساتیاری سړی ته پر بابک لګېږي بابک د مېلمه اکا سره ساتیاری کوي مېلمه اکا سره داسې طبیعت رستی چې مېلمه نه چې راسي ورته وګورې تندی پر وروځو پروت بابک داسې ځواني نه ده تېره کړې بابک ګرد عمر کلنګ ولې دي خلا پر ځان راوستلی دی چې دا ځای ته رارسېدلی دي موږ هم دا ځای ته داسې نه رارسېدلي موږ هم خوارې کښلي دي اوس خو بابک نه دي کښلي ګنه ورځ مې سره جنجال زما په کول لکه مېلمه اکا ستا په کول به چیرې وي زما په کول لکه ستا په کول به چیرې دی د مېلمه اکا بالا بابک وار خبرې ډېرې تېشی ووایه شعر ووایه یو غزل ووایه مېلمه اکا چیشتې راوړی وي نو اول دغه به دغه ښایسته غزل د دغه د خیر درته ووایم وروسته به نو بیا دې کار ته ګورو سمه ده څنګه چې ستا خوښه دې زما خوښه هلکه ستا خوښه ده که بیا په دې کې اوس ته ښه شمه دی دې ووایي بره زه بیا ورته وایم چې زما خوښه سوی نس به دی دې پلا خلاصه کړي دا نسل خوښه دا دې ښه پکې ماته وي ما نه زه خوښه بله به راته ووایي په دی وایه نه یې لکه وایم ډېرې دا سمه ده و دی ودې تا ته وایي درته غواړي راځئ کاسه د کاغذ یوسه یار ته زما په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ کاسه د کاغذ یوسه یار ته زما په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ په ورځ د شورېرو یعنې ولې و مرغانو په ورځ د شورېرو یعنې ولې و مرغانو د غمه سې شفق سو د سما په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ کاسه د کاغذ یوسه یار ته زما په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ ژړل اسمانو چې سوشهید امام حسین ژړل اسمانو چې سوشهید امام حسین در وسیله دشت کربلا په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ در وسیله دشت کربلا په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ کاسه د کاغذ یوسه یار ته زما په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ حضرت یوسف چې وړنو د کنعان په څا کې بند کړي حضرت یوسف چې وړنو د کنعان په څا کې بند کړي کمیس پلار ته واروي د بل چا په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ کمیس پلار ته واروي د بل چا په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ کاسې د کاغذ یوسه یار ته زما په وینو رنګ ګریوان به چاته وړم د لاسه ستا په وینو رنګ ژړل حضرت یعقوب د زوی د غمه نابینا سو ژړل حضرت یعقوب
د زوی د غم نه بنا سو محبت یې کوي زړګی د زلیخا په وینو رنګ ګریوان بچا ته وړم د لاس ستا په وینو رنګ محبت یې کوي زړګی د زلیخا په وینو رنګ ګریوان بچا ته وړم د لاس ستا په وینو رنګ کاستی د کاغذ یو سیار ته زما په وینو رنګ ګریوان بچا ته وړم د لاس ستا په وینو رنګ په سترګو کې سرې اوښکې پیدا زما عبدالخالق سوې په سترګو کې سرې اوښکې پیدا زما عبدالخالق سوې شهید به ځم له حته د بل چا په وینو رنګ ګریوان بچا ته وړم د لاس ستا په وینو رنګ شهید به ځم له حته د بل چا په وینو رنګ ګریوان بچا ته وړم د لاس ستا په وینو رنګ کاغذ یو سیار ته زما په وینو رنګ ګریوان بچا ته وړم يا رجل ما كان يا رجل ما كان ادخل الجراد راوصل يا رب حكت ده الشجرة ده الشجرة ما كان بابك ما دخل داس خوان دراكي ده خان راكي لك انا ناتش راسي شيء هو ده خان نوركي خان راكي لك فعلا مريض خان راكي ما كان يا راسي دماغي سا قولي قلزاتي يا بابك الدماغ قولي قلزانا يا استاذ ستا ولي ما بابا ساوي دماغ خراب دماغي كبك صار زړه راګولي گزار کی بابا که تا زړه دماغ وديار شايف تو طبعا يا جدي خلي تا خو جراو د الماك جاغت را تو هيك دا دي تار ول بابا يا زه خو جاغت نکوم شو ګرد عمر ساتي چې ته جاغت ونه کی بابا که د الماك به ولي جاغت کی دا چې ځای جاغت پکې بشيرونه وایو بلا جاغت نه کی خامل فوت من الماء كاتب جلاس شاي ما كان جلاس شاي بدركم ولا ما كان جلاس شاي ولا يا وسنكم بس بيات لرسر ناساز دي بډې بعد به وخرو بابا دا اوس داغه د تین بانا وخړه البلا يخرج الملاك يا البلا بابا كاي بانا چې خو بد سره وړي شدي به بد نه وړي شدي به انا ساعه فتيه دي بس خراب كذا اي شيء ترى قال اصلا ولا عجبك مين دوړه لك یو خو دا دوړه من ما کوي بابا زار سبا ساعت باندې ودی نستاین باندې خو ستا بابا که دې مالې بلداک بابا که په بازار کې ساعتانه دي ولدار کم نه دي اتوري توري شا ګردي انا كان جوش جوړ ګول دي جوړي هغه ما نه دي بابا که تا نه دي ما ته وای دا ټول دار کم ګردي اوس ما نه دي بس چې ګرځه ولې چې بیا ته تکو وای دا په خبر بس نه بابا په خبر بم سر نه ګرځي خلاص دي خلاص كلام ځواني خدای جوړ ما سره ته پر لار نو صورت وا بابا ګول پر لار نه زما ول پر لار نه زما خلاص یو خراب بدا جان كان عليه غزلي وي افتاد بخالك مو انا قال كتاب في الجوك كذا يو خلاص ايش سره کې سوي ما کا کتاب نه دی اوس په بلاس ورکو ما کا داس کتاب ما مې دا نه درلودي ما ویل وساده بابک د لاس منې کې شته لا خلاصي بابک چې د مېز سوب چاپسن بناري بیا دی خبرې بابک انا ما بينسك چې خبرې بابک ما بينسك دا خبره نسته اوس ما کا بابک بشنه خندا ګرځېدلې دي په دا کتاب یو غزل او ما ډیره خوښه و مل ما کا دا یو وخت هم درلودي دا یو وخت ما درلودي او ما دا غزل ډیره ول او ډیره مې خوښه و چې وای یار سره وکړو پاوجه پایوځي دا غزل مې ما کارت پیدا بل کتاب کړته ودی و ډیره تو ډیره بجې ځواني بابا څه اجازه واخو بابا که صاحب خوښه از ما خوښه ده و بلا دا خوښه از بل خوښه ده وست ما کته دا بیا بل څه ما نه خوښه او ځکه ما بک مزه پټی بات نه ما کته ستاسو سره تیرا تو ډیره خوښه ده دا ما کته تو ستاسو دا غزل مې دا پیدا کړ ګوره او دا يا سره وکړو پاوجه پایوځي دا به زه ټول ورځ ورته ناسوم بابا په ناری را ولې زبال ته ناسوم انا او به لګولې دا غزل به وای تیرا تو من ما کار څو کال ورسته دا بیا خپل دغه تر عالمه ما کار تبغاش ما کار تبغاش زغ نه لرم بابا
نن یار سره وکړله وفا او جفا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای نن یار سره وکړله وفا او جفا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای میلمه که سخته خوند پکړ یواری نورانی مخ راښکاره کی بیا یې پټ کی یواری نورانی مخ راښکاره کی بیا یې پټ کی په سترګو مې لیدلې د تیاره او رڼا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای نن یار سره وکړله وفا او جفا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای د مرګ او ژوند احوال مې مه پوښتئ طبیبه د مرګ او ژوند احوال مې مه پوښتئ طبیبه په ژوند مې رانیولې د کفن او دوا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای په ژوند مې رانیولې د کفن او دوا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای نن یار سره وکړله وفا او جفا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای مرض د لیونتوب د یار د مینې سره پېښ شوه مرض د لیونتوب د یار د مینې سره پېښ شوه ملګري مې پیرا کړل دغه فکر سودا یو ځای د غمه سې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای ملګري مې پیرا کړل دغه فکر سودا یو ځای د غمه سې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای نن یار سره وکړله وفا او جفا یو ځای د غمه سې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای بالا جدایي مه کوه ګل رخه د خدای پار دی بالا جدایي مه کوه ګل رخه د خدای پار دی دا زما سل ځایه فکر به بې تا نسي یو ځای د غمه یې په ما وکړه ژړا او خندا یو ځای نن یار سره وکړله وفا او جفا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای نن ټول عالم په شعر دی غرضیان عبدالخالقه نن ټول عالم په شعر دی غرضیان عبدالخالقه ساته یې په ځیګر د هغه لغات او معنا یو ځای نن یار سره وکړله وفا او جفا یو ځای د غمه یې په ما وکړل ژړا او خندا یو ځای وا میلمه که دا زما د خوښ په غزل خو دې داسې عشق وکړي زه فرمایش کوم د بابک د خپرونې د ټولو یارانو فرمایش دی بابک ما د سوله وسوله زه چې ته سوله وسوباله ګرده خلک انشاءالله خوشحاله کېږي اوس مې دا کار سره زه جمیل نازه وختي راته زه تمام کارونه لري جمیل لوزه کار ورو شبکې د غندا او خاطر و د جمیل مز به اساس په میوند کې وکړو د خیر نو برزه مرغنده او ته زم کو خدای خیر سره بسم الله بابک زه به د لوش سره ټول کم